از دل اخلاص با این هموطنان خود کمک کنیم تا تانسته باشیم که حداقل یک کمک انسانی یا فریضه انسانی خود در مقابل انسانهای دیگر ادا کرده باشیم. در مای پرات لسم نیتر در لندن پا اجویر سیمک نریوال حسینی پلان یا گلوبل ریلیف پلان نومی یوی خیریه ټولنې په افغانستان کې له وروستیو سیلاونو څخه له ځپل سویو کورنیو سره د بسپنې راټولولو لپاره یوه غونډه نیولې وه. اکثریت زموږ په ټیم کې ډاکتران شامل دي. موږ اکثرا کوشش کوو چې په هغه برخو کې لکه میډیکل برخو کې ځینې هیلت کمپونه جوړ کړو. په دې بخش کې چون زموږ ټیم اکثرا د دوه کاله وروستنیو دوه درې کالو کې دلته راغلي، نو د دې په خاطر چې دوی بیر تخپل خپل وطن ته خپل فریضه ادا کی، د دې په موخه موږ د نړیوال حسینی پلان خیریه ټولنې په دورستیو کې د افغانستان په ختیځ زون کې د ناروغانو طبي مرستې لپاره خپل کیمپونه هم لګولی ول. ګلوبل ریلیف پلان یا نړیوال حسینی پلان چې په د افغانستان په شرقي زون کې د سترګو یو فری کمپ آی کمپ د 15 اپریل کې ونیو چې هغه کې موږ ډېر زیات ناروغان تدایو کې تقریبا 1530 کسان هلته مراجعه کړی وو چې هغه موږ کتګوري کړ. بعضې ناروغان عملیاتونو ته ضرورت درلوده، بعضې عاجله تداوی ته ضرورت درلوده، او څنګه چې دا موږ د اوړي په موسم کې نیولی وو بعض ناروغان الرژي درلوده، سوی خارق داشان، او دوی د دې توانایي نه درلوده چې ډاکټر ته مراجعه وکړي خپل په ناروغي باندې پوه شي. نو موږ دغه دواګانې، عینکې او ځینې شیان په وړیا توګه ځینې ناروغانو ته ورکړ، او کوم کسان چې عملیاتونو ته ضرورت درلوده د نور د سترګو شفاخانه چې په جلال آباد کې ده د هغې په همکارۍ هغه ناروغان عملیات شو، څه عملیاتونه لړۍ دوام لري. افغانستان په د وروستیو کلونو کې اقلیمي بدلون او په هغه هیواد کې د جمهوریت تر پرځېدو وروسته تر سخت اقتصادي کړکیچ لاندې دي، ځکه خو تر بل هر وخت ورته زیات د مرستو اړتیا لیدل کېږي. پناه خدا نگیریم چی وقت گرفته میتونیم؟ بنان محفل امروزی که مایسی جی آر پی زمین ساز شده ای است که ما صدا کردیم برای تمام افغانهای خود که در لندن زندگی میکنند که دستی اون خواهر و برادری بم که در افغانستان با امید دوستا و عزیزان خود هستن که کمکی برشان برسه و سرپوشی در دشت درشان یا یک چادری در بیابان بالای سرشان باشه و یک لقمه نانی در دسترخوانشان اضافه شوه. ما این گردهمایی امروز جور کردیم، امیدوار هستیم که افغانای عزیز ما سهم بگیرن و ما بتانیم که به طور شفاف این پول به نیازمند خود که در افغانستان است برسانیم. یاد دیوی چه در افغانستان در بغلان، هرات او غور پا گردون پا یو شمیر ولایتونو که در مایل سمی تر ورشتون ورستا پا سیلاونو که سلگونو کسانو تا مرگ جوبلا اوشتی ده گن کورو نرنگ او زیانمن سیوی او گن کورنی بی کور سیوی دی. قاسم خان مندوخیل، امریکا ژغ، لندن.